غم مې زړه داسې هر وار په سر وهي لکه تندر چې چینار په سر وهي. زمونږ د کلي یو سړی د فرعونیت په شان و، سره د علم هر کار د جاهلیت په شان و. سوري مقام حاصل رنگین خیبر کړو ان الحق چغه د دار په سر وهي. د ډېر کلونو پس یې ولې د ما نه پېژندم، چاته یې وویل د کس خو د عزت په شان و. غزل مطلار دو یې غم مې زړه داسې هر وار په سر وهي. غم مې زړه داسې هر وار په سر وهي لکه تندر چې چینار په سر وهي. راته نه پرېږدي سپرلی په خړو دشتو، راته نه پرېږدي سپرلی په خړو دشتو، څوک مې ګل څوک مې مالیار په سر وهي. مننه. او شعر دې پکې شي بیلتانه مې په زړه داسې چاړې راخ کې، بیلتانه مې په زړه داسې چاړې راخ کې لکه خلک چې کوکنار په سر وهي. مننه. بیلتانه مې په زړه داسې چاړې راخ کې لکه خلک چې کوکنار په سر وهي. دا کوم عدل کوم اسلام کومه پښتو ده، دا کوم عدل کوم اسلام کومه پښتو ده چې خپل یار مې د اغیار په سر وهي. مننه. دا کوم عدل کوم اسلام کومه پښتو ده چې خپل یار مې د اغیار په سر وهي. منصوري مقام حاصل رنگین خیبر کړو، منصوري مقام حاصل رنگین خیبر کړو ان الحق چغه د دار په سر وهي. غزل مطلب یې چې زمونږ د کلي یو سړی د فرعونیت په شان و، زمونږ د کلي یو سړی د فرعونیت په شان و، سره د علم هر کار د جاهلیت په شان و. داسې یو وخت په ډاډه زړه شعر مې نشو ویلی، داسې یو وخت په ډاډه زړه شعر مې نشو ویلی، داسې یو وخت و چې ادب هم د تهمت په شان و. او زړه یې قرار کړو د هجران تنده یې ماته کړله، زړه یې قرار کړو د هجران تنده یې ماته کړله، مانم چې خوب و خو وصال د حقیقت په شان و. هغې زړګی چې راکولو زړه له ما یې هم وړو، هغې زړګی چې راکولو زړه له ما یې هم وړو، سم قیامت و خو خواږلت یې د جنت په شان و. نو د ډېر کلونو پس یې ولې د ما نه پېژندم، د ډېر کلونو پس یې ولې د ما نه پېژندم، چاته یې وویل د کس خو د عزت په شان و، چاته یې وویل د کس خو د عزت په شان و. السلام علیکم مینه والو، دا پوره مرکه به تاسو لا په یوټیوب سره ملويږي.